صرت اخكاري كمان بوغ ورطما. السلام عليكم طول ملغري بروغ وجودي نند اختر دريم ورزده او ان شاء الله رواني وده مسريزومي ليلة طول ملغري رانا مخي تلي دي او دور بسي ورزم ان شاء الله لاغ بجوړو لاغ نخون مزياخ لي ویڈیو زان سر لائک کوئی شیئر کوئی راجعی چی بورزم می اختر روڑی تا دو ردبی بوکی روڑی دو تا مجرہ روڑی دو اونگا می امرگوی تا انتظار دے غراشی بس بیا انشاءاللہ مخی میلی تا ورزو اور غنمانم بس پا پخیدو باندی را روان دی ہلو عمران ازا کانا چر دا شوی آو مل دا والا ردر شو آدم داگا دے دنگرن دیوال رو رسیدو دا خیر اور داگا سے پی ورزو مخی را دی چا سره واپس شو کا څنګه نو مو بس تاسو مخې په رواني سمګري مخې ته دي واس په شام را نه مخې ته لیدي او مونږ دې مرګري ته لګ انتظار وکړو دنا وخت کو نور کسان مخې لاړه اغي سره وم ویله کې ملاوي ان شاء الله موږ نه مخ کې تلې دي یو رشید اور بر د خیر سره مزل رات کې ورا اون تی پاتې دي او کسانا و دې ښکاری دا میلا ده دلته کې دا او سوې بارا ده نو ان شاء الله ول دلته کې ورو او د دین پس یا بر ورخیږي راځي بلاگ را سره انجوائے کوئی ویڈیو لائک شیئر کوئی کمنٹ ضرور کوئی داغ دی دا ډیر لور لور زینو نو خلق راځي په اوبو کې بایا را وڑی او میری دزان را رسی اره مون هم مت پس ور رسی اول دن تک لگ گر را گر بیا ان شاء الله جی بر دی تخیل راځي مون سره وسی جی د لاندې ځای نه روختو هغه ځای کې جواری کې ده او دې ځای کې سمه میله ده مراز کاک سامان میلاویږي او دغه شیزونه دي پکې راځئ دې کې به وګرځو ویډیو به پکې جوړو کړو مارګره وی وی په کټ کې راله دې راکا څنګه دې وای دور یو زور کټ ګور چې مان دې کټ کرتا ورته جو تیار یو کرتا یو ارا دی خو را هلو ګر دی واسي پا دا یو سي دا یو ایو نه پکې ساکتی سی له وړې ګوره ورتا ورکا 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 راجا راجا نمبر مڑا ولی لکیری ولی دا مرګری وی مونږ ورخی جو زوار وخی ځکا پاسی پا
زي زي ورزي كوشا تي ماشي ما تدي كوشا سبارو كا جاسام سالي راجي سي أمير شايف خو سيدي أورك خا لا سي كوزيكا زي زي كيلي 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 أستاذة ايه امير شايف خبر براباري براباري ورقة ها ويلا وابيا واو ايه ما تقورا ايه زادا أبل مرقرة وردوية يساو روپية دار كوم او يويلا وابي لا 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 يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد اول دي سنگا قدم من اخر تو سنگا اخر رامكي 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 شا رامك اگلا سي ولا مات شوما راكا گا از ما گين گدي لي پاسي بو 100 روپے ٹکٹ ري 50 روپے 50 پاجا جدا ہم کرے گا واري ري شكر خوبه بي بي كان شكر بابا هم بلان جي مفروض خجي دادا هونگا دنن رل لاغو تا سوكا تو انجوائم کو بس هونگا تي با بسير را خيرا روان دي بس کري تا لا مرگري روان دي لانا مخي مالگرو مونگا نن ميلي دا تلو تا سو ميلو کا تا کیلونی مو کا اغه ما شومانه مونګه ملګری مونګه ته یی ملګرو ډیر تنگ کما وی جولا باندې بات جوټی وای ا یو ملګری منډه کوا هم رسار نه کو پزورم کې نو لو او دی ملګرو کې یو ملګری هم داس نو چې ما سره ناس وی په جولا کې دا خبره صحیح ده بالکل بل صادق ملګری دی رضا کو دی را سره په جولا کې کې نو لو حالان کې دی یاره دوم ناس درو وای جولی پاک خپل مزہ وا بول کلیپ پم پکیو کو دغه والا گلاس پم واہ گلاس
هغه ما هو هلو هغه ما ماتم دو قلتو كا بعد هغه هغه در پسی راغو اګلاس والا بیل ماله تاوان نه یو خار اغلی بیا غته نه ځن را ایست را منډه میګه هغه 50 روپے غو خد کنه بیا وای ان شاء الله زمونږه دا ویډیو نن نه تر دې زی پوری و او سبال بعد کبا و می دې ته زو هغه ویډیو به مونږ سره خام خا ګور ان شاء الله زمونږ دا چینې سبسکرایب کی لایک کی فالو کی او شیر کی لازم من دل الله امان بای بای ټاټا